السلام علیکم زه فواد باچا په ډیزاین دغه کې ته مخه په یو قسم اکټینګ وایز کې وایم انیویز زمونږه پریویسلی چې مونږ ډسکشن وکړو هغه په ارګنایزیشن او په ارګنایزیشن کې بیا زمونږ فوکس چې وو هغه په ارګنایزیشنل ریسک مینجمنت باندې او تاسو په دشته روزه ده ځکه نو منګه دومره ویډیو راخ کړل چې ریسک مینجمنت په منګه څنګه کوو یا به منګه د څه طریقه ریسک مینجمنت یا ریسک فریم ورک چې کوم دی هغه به منګه اپلای کوو ارګنایزیشن ته چې د ارګنایزیشن پروټیکشن منګه وکړو او کم زموږ سره د سی ډاکومنټیشن دی یا فریم ورکس دي چې هغه استعمال کوو او د هغې نه منګه مدد والو نو دا ټول خو ډېر ښه دي ګوره اوس ما نن دلته او مین اوکې که خیال یو کړو دلته تاسو چې ما دلته یو سړی ناست دی په اولي کې تاسو سره هغه له ما ډېر کارونه نن ورکړي دي ښه ډېر شی کار والا ما ورکړی چې لکه ستا ریسپانسیبلیټي چې دا هغه دا یو دا بس په دا موږ تاسو سره ډسکس کوو د ټول نه مخکې به داسې کار کوو چې ارګنایزیشن چې دی هغه ولې ځان دومره پروټیکشن ساتي او هغه د ریسک کم فریم ورکس چې دي یا داسې یو قسم د ریسک لپاره چې طریقه کار دي کوي او هغې لپاره کم ټولز دي یا میتودالوجي ده که نه هغه به دي په کومه طریقه استعمالوي چې د ارګنایزیشن ډیټا چې کومه ده هغه په ټرانزیټ باندې او سټوریج او په ان یوز کې چې ده هغه پروټیکټ شي نو زما په خیال چې ما په نیوز به یې ما ورکړی دغلته اوس په خیر راشو اوس ګوره دلته تاسو ما پکې لږ کرښې نه ناښکو دي دلته او چې په هغې باندې لږ انډرسټینډ وشي زمونږ فوکس په نن انشاءالله هغه به یې په ټایپس اف اټیکرز چې کوم دي پوه شوې اټیکر چې کوم دي هغه په ډېرو زیاتو قسمونو کې راځي او هغې باندې به نن موږ بحث کوو چې هغه دي څوک و د ټول نه مخکې چې شروع کومه نو اوکې سکرپټ کیډي و پوه شوې سکرپټ کیډي لپاره ما ښه باقاعده ویډیو راښکړې د پارټ 17 تھریډ ویکټر چې کوم دي هغه وګورئ د نور دومره ایکسپلینیشن د دې نشم کولی خو سکرپټ کیډي وایي ساته سکرپټ کیډي چې دي هغو له یا لږوټې یا د سره کوډینګ د سره ورځي نو پوه شوې هغه بس هغه خلک ته چې هغه وایي بس یاره دا هیکینګ به وایي څنګه کېږي نو به پوهېږي نه چې د هیکینګ څه ته وایي دغې د سکرپټ کیډي وایي پوه شوې ښه نو زموږ سره اټیکر چې کم دي ورای دې د ګوټې را دې خوا یې کمه ګوره وایي anyone who trying to get access to or disrupt any leg of CIA tried چې کوم دی مطلب دا دی چې هر یو کس چې هغه یا کوشش کوي چې د ارګنایزیشن ډیټا ته اکسس وکړي او یا ډسرپټ کړي هغه په هغې کې چې دی نو کنفیډنشیالټي ده انټیګریټي ده او اویلیبلیټي ده کنفیډنشیالټي هغې باندې ما ډېر بحث کړی دی خیر تاسو اوس دا ویډیو ګورئ نو دومره زما هغې ته ایکسپلینیشن ته ضرورت ځکه نشته چې موږ په دې باندې ډېر شی ډسکشن کړی دی مخکې اوس د ټولو نه مخکې چې موږ شروع کوو ګوره وایي چې وارفیر که نه سایبر وارفیر دی نن سبا حالات ډېر زیات خرابېږي او کمپنیانې نو موسټلی کم ملکونه چې دي بس تاسو د اگزامپل در کوم اوس په چاینا کې یو کمپنی د هواوی ورته وایي او داسې هغه په امریکا کې چې د هغې هر څه بینډ کړي دي چې دا موږ نه استعمالوو د هغې کوم سیلفون شو یا د هغې موډم شو یا داسې نور څه ډیوایسز دي هغه راغی چې موږ استعمال نه کړو یا سویچز شو د هغې په ځای باندې موږ د سیسکو والا استعمالوو یا نور داسې هوم میډ چې کوم دي او هغو په یوروپ کې هم هغو ته وینا کړې ده چې یاره دا تاسو کوشش وکړئ چې د هواوی د سامان به نه استعمالوي یو اس والا ویلي دي نو دا ګوره داسې یو قسم سایبر ویرفیر غوندې کې یو قسم وارفیر دی پوه شوې نو وایي چې اپراکسیمیټلی 120 کنټریز چې دي نو هغه ښه باقاعده ډیولپ کوي سایبر ویپن چې کوم دي هغه بیا ټارګټ کوي فاینانشل مارکیټ چې کوم شو یا ګورنمنټ کمپیوټر سیسټم شو او یا داسې یوټیلیټیز شو په هغې کې انډسټریل شو یا ګیس شو یا داسې الکټریسټي شو یا داسې نور لکه تقریبا چې فاینانشل مارکیټ چې هغه ته کمپنیانو کم ډیټا چې د هغه لیک یا ډسټرپټ کړي او د حکومت نقصان ورسوي
نو دا ټایپس اف اټیکرز دي. اوس په دې موږ راځو یو ته. خو د هغې نه مخکې که تاسو خیال کړی او موږ په تھریټ ویکټرز باندې ګپ شپ لګولی دی، هغې باندې ما ویډیو راښکړي دي پارټ 16 ټو پارټ 21. دا ټول وګورئ. که تاسو دا نه ونه کتئ نو بیا به ګورئ دومره نه پوهېږئ. پوه شوې؟ نو ګوره اوس دا اټیکرز چې دي ټایپ اف اټیکرز چې کوم دي که نه، دا ما لینک کړي دي اوس آل د وی ډاون. ګوره مزه هغې سر ته ځمه ګورئ رالمه تھریټ ویکټرز ته. پوه شوې؟ دا اوس ما د دې سره لینک ځکه کړو چې زموږ سره د اټیکر چې دي دا د موبایل په ډیوایس په تھرو باندې کېږي، په نیټورک باندې کېږي، یوزر باندې کېږي، ایمیل باندې کېږي، ویب اپلیکیشنز شو یا ریموټ ایکسس پورټل چې کوم دي یا ریموټ ډیسکټاپ پروګرامونه چې کوم دي د هغې په تھرو باندې د اټیکرز چې کوم دي دا اټیک کوي او ډیټا د ایکسس کوي. نو اوس په دې نه زه راوځم او دی خوا اوس ګوره ما دلته تاسو که خیال وکړئ ما یو کرښه راښکو دي د ګرین کرښه چې کومه ده دا اوس ګوره دا ارګنایزیشن چې کوم دی زموږ د ارګنایزیشن سرویسز پرووایډ کوي دی بل ارګنایزیشن ته دغلته. پوه شوې دلته؟ نو اوس ګوره زه دې ته رانږدې شمه. نو زموږ سره چې دی اوس ډیټا ایډرس ته او سټوریج کې چې کومه زموږ سره ډیټا ده یا ډیټا ان موشن چې کومه ده یا ډیټا ان ټرانزیټ. ګوره دا اوس زموږ ایمیل ولېږو فار ایگزامپل ډیټا موږ سینډ کړه دی بل ارګنایزیشن دی موږ لیږو او هغه ارګنایزیشن ته چې دی نو دا لاړه شي او هغو ته به دغې بل هغو خپل کمپیوټر چې کومي ګیټ وی چې په هغې باندې ریسیو شي. اوس مین ان د میډل مطلب دا دی چې د اټیکرز چې کوم دي دې ته اوس راځو ښه د اټیکرز ته. دلته به اوس تاسو ما ایکسپلینیشن ورکړی دی. پوه شوې؟ نو دغلته ګوره زموږ سره چې دي په هغې کې زموږ سره دوه قسمه دي. زموږ سره په هغې کې یو راځي انسایډر. یو انسایډر چې دي هغه څوک دي؟ انسایډر هر هغه خلک دی چې هغه اتورایز انډیویژول دي، مطلب دا هغو ایکسس شته، هغو امپلویز کې هم راتلی شي خو یا هغو انټنشنلی څه ته یاره پښتو کې چې وایي یاره زما خلک چې وایي یاره خدای یقین وکړه زما دا ما دا نه وی چې دا کار داسې وشم څه وایي یاره ښه پاس کومه انټنشن ډکشنري مې به چې وکړه هغه یا وایي ارادې او په اردو کې وایي جان بوجھ کړ انټنشنلی چې کوم یو دی او نان انټنشنلی یا ان انټنشنلی چې دی مطلب نان جان بوجھ کړ یاره که خدای مسلمان روزي راکړي بس نه. نو انسایډر چې دی هغه په کمپنۍ کې امپلویز دي، هغو ډېر زیات سنسټیو انفارمیشن ته ایکسس وي او هغو چې دي که هغو یا په جان بوجھ کړ یا جان ناټ بوجھ کړ. پوه شوې؟ انګلیش په فکر راته چې دی یو کار کوي او هغې کار نه نقصان ورسي او د هغې نه مطلب دا دی چې یا ډیټا چې دا هغه کرپټ شوه یا هغې لیک کړه یا بهر ته وباسله او یا د هغې په ځای باندې بیا پیسې غواړي یا بلیک پیسې غواړي د کمپنۍ نه او یا داسې یو فراډ غوندې کې وکړي. مطلب دا چې په بینک کې څوک کار کوي او په یو امپلوي چې هغه کرپټ دي هغه داسې دو نمبر کار کوي نورو خلکو له چې هغه د کمپنۍ نقصان ورسوي نو دغې ته انسایډر تھریټ ویلی کېږي. پوه شوې؟ اوس د هغې نه بعد زموږ سره بل راځي هغه دی آوټسایډر تھریټ. آوټسایډر تھریټ چې دی هغه ان اتورایز انډیویژول دی چې د هغې کس یو اتورایز نه وي د هغه ایکسس څه ته نه وي خو هغه بس کوشش دا کوي چې د ارګنایزیشن ته په څه طریقه باندې ایکسس وکړي او د ارګنایزیشن ډیټا چې ده دا لیک کړي او ویباسي. اوس که د ارګنایزیشنز ډیفینس ان ډیپث چې کوم و که هغه صحیح و موږ په هغې باندې هم بحث کړی دی په اوله کې هغې نمبر ویډیو هغه پکې ما نه دی ورکړی څه ته وایي د ویډیو هغه ټایټل و دلته و دا یعنې که دا ډیفینس ان ډیپث صحیح و نو ارګنایزیشن چې دی هغو ته به خطره نه وي. اوس به موږ واپس دلته راشو. خو بیا هم مطلب دا دی چې هغې ارګنایزیشن له خپل ځان په کار دا دی چې هر شی سیکیور کړي. اوس زموږ سره راځي دلته ایډوانس پرزسټنس تھریټ چې کوم دي په دې باندې موږ بحث کړی دی هغه بیا ځو هغې تھریټ ویکټرز چې کوم دي. پوه شوې؟ پارټ 16 ټو پارټ 21 دا یو داسې ایډوانس تھریټ چې دي دا د حکومت یو فار ایگزامپل دوه حکومتونه دي هغه په یو بل باندې اټیک کوي او د هغې په ترو باندې هغه داسې یو ټولز استعمالوي چې هغه ډیټا چې ده هغه انفلټریټ کی. اوس فار ایگزامپل دا اوس حکومت والا کم ایڈوانس تھریٹ پرزسٹنس کم دی ایڈوانس پرزسٹنٹ تھریٹ سبایي یاره دی خو خبرې هم نه نشي کولی یاره بس اوږده ورځ وخه. نو اوس د دې یو ګوټ نه دا کمپیوټر نه دا انفارمیشن ځي دی بل ارګنایزیشن ته دا دواړه ارګنایزیشن چې دي د یو بل سره
ښه باقاعده کانټیکټ کوي. اوس فار ایگزامپل که زمونږ سره اوس یو ارګنایزیشن چې دی اوس یو سرویسز چې دي انټرنیټ سرویسز پرووایډ کوي یا داسې نور سرویسز دي چې هغه پرووایډ کوي د ادر ارګنایزیشن ته، او د ادر ارګنایزیشن چې دی یا حکومتي او یا داسې د حکومت سره انډایرکټلی ریلیټډ دي، نو کم انفارمیشن چې دی پرووایډ کوي د حکومت ته یا د بل ارګنایزیشن ته، هغه ښه باقاعده د دې ارګنایزیشن سره ټچي او د دې ارګنایزیشن د دې ارګنایزیشن ښه باقاعده اکسس یې د هغو هغې ډیټا ته. نو دلته اوس دا ایډوانس پرزسټنټ تھرټ والا چې کوم دی په منځ کې راتلی شي او میډل ان د مین چې ورته کوم وایي، او دا ډیټا که انکرپټډ نه وه نو دا ډیټا چې ده دا ښه باقاعده بهر ته راوښکی شي. اوس دې ته ویلی کېږي ډیټا ان ټرانزټ او ډیټا اټ موشن. نو دا اوس یو ډیټا موو کېږي د دوانو ارګنایزیشن په منځ کې، پوه شوې، دا په منځ کې دا کس ناست دی دا یوې، او دې ښه باقاعده ټولز استعمالوي. انشاءالله موږ به په دې باندې یا په ډومین 3 کې یا په ډومین 6 کې به دې باندې بحث وکړو، صحیح ده. نور به هم ډیپ دې ته وننوځو، هغې کې بیا چې کوم اټیکس دي هغې باندې به هم څنګه کېږي او په هغې باندې به بحث کوو، خو ون بای ون پوه شوې، ون بای ون جمپ نشم والی. نو اوس ګوره که زمونږ د ارګنایزیشن دوانو ارګنایزیشن یو سیکیور ایمیل کنیکشن کریټ کړی و او د دې سره وی پی این استعمالو دوانو، نو هغه وی پی این چې د دې باندې به موږ بحث کوو انشاءالله په ډومین 3 کې. نیټورک ډومین چې کوم 3 دی که 4 دی خو 3 دی په هغې کې موږ ګپ شپ لګو او بیا په تاسو ته زه ښیم چې یاره د وی پی این څه ته وایي، دا وی پی این خلک څنګه کانفیګر کوي او څنګه چلیږي. نو تیوري به یې خو په هغې کې به زه هم پریکټیکل لیبسونه کې به زه کوم انشاءالله، په نیټورکینګ به پریکټیکل موږ کوو انشاءالله. نو زمونږ سره که اوس دا ډیټا چې دا که دی اوس انکرپشن استعمال کړی او دا ډیټا اوس د دوو ارګنایزیشن یو بل د ډیټا سینډ کړه د انټرنیټ باندې، نو دا دواړه ارګنایزیشن چې دی دا ډیټا به سیکیور یو بل سره اکسپټ کوي او دا ډیټا چې دا به انکرپټډ دي او د هیکر ته به پته نه لګي. اوس که موږ سیکیورټي نه وای استعمال کړي او داسې مطلب دا دی چې نه که څه ته وایي پلین ټیکسټ باندې موږ انفارمیشن لیږلي وو، نو داسې ما راغستی دی یو اګزامپل پوه شوې د دې dlp-test.com نه، نو دغه شانتې هغه به ښه باقاعده د میډل ان د مین ته به پته لګي چې یاره دا فرست نیم او لاست نیم څه دی، سوشل سیکیورټي سره کم انفارمیشن څوک لیږي که نه. اوس دا یو ایمیل ولیږو په هغې کې دا انفارمیشن ډیټ آف برث شو او د هغو سوشل سیکیورټي نمبر شو. سوشل سیکیورټي نمبر مطلب که شناختي کارت نمبر یو قسم نمبر او په دې سوشل سیکیورټي نمبر باندې دلته په یو ایس کې یا نور ملکونو کې ښه باقاعده د ټلیفون نمبر یې کولاویږي یا داسې نور داسې کارونه کېږي چې هغه ډېر زیات کریټیکلي او سینسټیو وي، نو د هغې په ترو باندې دلته ښه باقاعده په لاګانو کې چې کوم دي هیپه لاچې شوه یا داسې نورې لاګانې شوې، هغه وایي چې سوشل سیکیورټي چې دا به بچ کوئ. نو لاګانې موږ په اولو کې سټډي کړي وه، تاسو به ښه زما په خیال چې هغه کتلي که نه وي کتلي نو وایي ګورئ بای که نه بیا په دې نه پوهېږئ. نو دغه شانتې دا مین ان د میډل کس چې کوم ناست دی اټیک کوي، خو که تاسو خپل ډیفینس ان ډیپت نه کړی او تاسو صحیح ټیکنالوژي نه یوز کړي، دا انفارمیشن به ستاسو بیا چې دي دا ډسکلوز کېږي او دې کس ته به مین ان د میډل چې دی دته به ښه باقاعده میلاویږي. نو دې ته ویلی کېږي ډیټا ان ټرانزټ. زموږ سره درې قسمه ډیټاز دي، ډیټا ان ټرانزټ، ډیټا ان موشن ان ډیټا ان سټوریج. پوه شوې؟ نو ډیټا ان ټرانزټ، ډیټا ان موشن یو دی، ډیټا ان یوز چې کوم دی کم کس چې په کمپیوټر کې دننه یوز کوي هغه موسلی نه سیکیور کېږي، هغه به هله سیکیور کېږي چې کله کس یې بند کړي. اوس د دې نه بعد زموږ سره چې دی نو ټایپ اف هیکرز دي، خو د هغې نه مخکې به موږ هلته ګپ ولګوو په انانومس باندې. انانومس څوک دي؟ دې باندې را دې خوی کوم ښه انانومس زمونږ سره څوک دي؟ انانومس هغه خلک دی چې هغه یو قسم کوشش دا کوي، یا دا ګوره انټرنیشنل هم دي او لوکل هم راځي، کوشش دا کوي یاره چې د حکومت ته یا د انسټیټیوشن ته یا داسې ایجنسیان دي یا کارپوریشنز دي یا داسې چرچ شو که جماعت شو او که داسې اسلامیک انسټیټیوټ شو، اسلامیک سوسایټي کې که نه دلته انسټیټیوټ په دې ویسټ کې زموږ سره ښه باقاعده اسلامیک انسټیټیوټ وي، هغه د خلکو نه مطلب دی چاندې راغونډي او ډېر ښه انفارمیشن په هغې کې شیر کوي. پوه شوې؟ ساینټالوجیز
ډېر شی چې دی انانومس کوشش دا کوي چې یاره دې نه دا قسم دا انفارمیشن چې دی په څه طریقه باندې موږ وباسو یا داسې په سایبر اټیک وکړو چې دا ارګنایزیشن چې دی موږ چڼو ته کېنو پښتو کې جوړ وي مطلب دا دی چې د هغې اویلیبلیټي ختم شي او یا انټیګریټي چې دا موږ لوز کړو د هغو او کانفیډنشیالټي چې دا هغه وله ختمه کړو ډسټروی کړو وله نو دغه شانتې دې ته ویلی کېږي انانمس اوس زموږ سره دا نور هیکرس ټایپس دي هغې ته به نوځو په بله ویډیو کې انشاءالله